سلوا التاريخ كم مجدا سطرنا على صفحاته وبه تغنى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. الآية. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا. یوازې وا خبره مې په یاد کې راغله. امام ابو حنیفه رحمه الله د لارې ترڅنګ ناست، د لارې نه لرې ناست دی. یو کس ګوري چې روان دی، خو په هغې کس کې امام ابو حنیفه رحمه الله 3 صفات بیان کړل. یو کس په دې مجلس کې ناست دی، هغې پسې منډه کړله. کله چې پوښتنه ترې وکړه کومې خبرې چې امام ابو حنیفه رحمه الله د هغې کس په اړه باندې کړې وې، هغه واقعات و رښتیا وې. د هغې نه یو دا چې امام ابو حنیفه رحمه الله ورته وفرمیل چې دا کس چې روان دی دا ملا امام هم دی. د خلکو مجلس پوښتنه وکړه چې دا څنګه ملا امام و، خو تا څنګه وپېژندو؟ هغې وویل چې ای خوا دې خوا یې لیدل، هر چېرته به چې ماشومان لیدل دا به ورته لیدل. نو زه هم یو استاد یم، د متعلمینو محصلینو سره مې ډېره جوړه وي هر وخت، او د دوی سره غږېږم او دوی ته خبرې کوم. رسو خپلې موضوع ته. دا چې طلایي عصر کوم یو دی؟ هغه عصر نبوت دی. طلایي عصر هغه عصر صحابه دی. وړاندې له دی چې موږ تاسو موضوع ته داخلېږو باید یو درو نقطو ته متوجه اوسېږو. دا عصر یوازې دا نه دی چې په دې عصر کې وحی تکمیل شوه، په دې کې پیغمبر علیه الصلاة والسلام ژوندی ده، په دې کې صحابه کرام ژوندی دي. نه، بلکې دا عصر طلایي یو دغه د یو علت په عمده کې دغه ده چې وحی تکمیل شوه، قرآن عظیم شان مکمل شو. یو نقطه. دومه نقطه دا چې په دې عصر کې تر ورځ قیامت پورې د انسان د ژوند هر اړخیز معلومات، هر اړخیز قوانین، هر اړخیزه تګلاره وضعه او خلکو ته افشا شوه، تر څو تر ورځ قیامت پورې خلک د همدې قوانینو په رڼا کې هر اړخیزه ژوند ترسره کړي. دریمه نقطه، په دې عصر کې پیغمبر علیه الصلاة والسلام عجیبه غریبه حکومتولي رامنځته کړه، اداري نظام یې رامنځته کړو چې دا حکومتولي او دا اداري نظام تر ننه پورې چلیږي او همدا به تر ورځ قیامت پورې باقي وي. او نن دا شرق او غرب او د دوی نور اشخاص حکومتونه هغه د په دې نه ویاړي، په دې د افتخار نه کوي چې موږ دغسې نظامونه رامنځته کړي او دغسې اداره مو رامنځته کړې ده. اول راځو، یو عصر مکي ده او یو دور مدني ده. په دور مدني کې پیغمبر علیه الصلاة والسلام اول شروع هغه د دعوت او د تبلیغ نه وکړه، یعنی اولې ذهنسازي وکړه، اولې د اتباعو او د هغوی په افکارو باندې کار وکړو. وخت کم دی، موضوع را لنډوو، تشریح کوو نه. دا تر ټولو مهم لامل دی. پیغمبر علیه الصلاة والسلام د مکې مکرمې د حدودو نه بیرون راووتو، منا ته راغی د حج په موسم کې. 11 کال د نبوت دی. د مدینې منورې د خزرج د قبیلې نه کسان راغلي دي، هغوی کې په اول وار باندې 6 کسانو ایمان راوړو. کله هغوی ته وظیفه ورکړه، راتلونکي کال بیا کسان راغلل، په راتلونکي کال کې 12 کسان حج ته راغلل چې دا ټول مسلمانان وو. دریم کال بیا پیغمبر علیه الصلاة والسلام د حج موسم ته راغی. کله چې راغی په دې وخت کې مصعب بن عمیر رضی الله تعالی عنه د لومړني معلم په صفت باندې مدینې منورې ته ورغلو. په دریم کال باندې 85 مسلمانان راغلل. دا 85 مسلمانانو ترمنځ پیغمبر علیه الصلاة والسلام نقبا او د دوی هغه عمرای تعیین کړل 12 کسان، تر څو دوی دعوت او تبلیغ خلکو ته ورسوي. د همدې ذهن سزای، د همدې زمینه سزای لامل و چې د مدینې منورې خلکو د پیغمبر علیه الصلاة والسلام څخه د راتګ غوښتنه وکړه.
پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په هجرت باندې امر وشو. طلع البدر علينا من سنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله دا شعرونه ماشومان وایي، ځوانان وایي، او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مدینه منورې ته هجرت وکړو. همدا و چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دلته د یو شرعي نظام، د یو شرعي حکومت ایجاد کوي. لومړی کار چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وکړلو المواخات بین المهاجرین والانصار، د مهاجرینو او د انصارو ترمنځ د اخوات او د ورورولۍ یو تړون لاسلیک کړو. انصار راغلل، پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته فرمایي چې موږ دا ټول مالونه غواړو چې د مهاجرینو سره تقسیم کړو. ولی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته وایي چې نه، دا ځمکې او باغونه دوی ته په دهقانۍ باندې ورکوي، تعادل ته ګوره، د حکومتولۍ نظام ته ګوره، نه تاسو خپل مالونه دوی سره مه تقسیموئ، بلکې دا دوی ته په دهقانۍ ورکوي تر څو ستاسو لپاره هم مفید واقع شي او د دوی لپاره هم مفید واقع شي. یو د هغې نه وروسته پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د عامو مؤمنینو ترمنځ د مواخات او د ورورګلوۍ تړون لاسلیک کړو. په دې وخت کې په مدینه منوره کې مشرکین، یهودان او مسلمانان اوسېږي. د دې ټولو ترمنځ پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د مواخات او یو قانون لاسلیک کړلو. د دې قانون نه وروسته پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام شوراګانې جوړې کړې، علمي مجالس جوړ کړل، قضیان جوړ کړل، او د طب په برخه کې کسان وروزل، د ادارې په برخه کې کسان وروزل، لکه استادان وروزل. خو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام څنګه استادان وروزل؟ لومړنی مسجد قبا جوړ کړو، تاسیس کېښودو. دا مسجد قبا هغه د مسایلو د حل لپاره، د خلکو د مشکلاتو د ستونزو د حل لپاره مسجد قبا مرکز وګرځېدلو. هر څه د دې رهبرۍ په کچه باندې چې کېدل هغه د مسجد قبا نه کېدل. د هغې نه وروسته پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام احساس د لیک او د لوست وکړو تر څو په اطرافو کې او په مراکزو کې ماشومان، ځوانان هغه لیک او لوست زده کړي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام اطرافو ته استادان ولیږل، مشخص استادان یې تعیین کړل تر څو په اطرافو کې خلکو ته لیک او لوست ور زده کړي، تعلیم او تربیه ورکړي. د صحت په برخه کې کلینیکونه جوړ کړل، ډاکټران یې جوړ کړل، لکه مثلا ابو رمثا رضی الله تعالی عنه، زماد بن ثعلبه رضی الله تعالی عنه او رفیدته الاسلمیه رضی الله تعالی عنها تر ټولو لومړنۍ جراحه، تر ټولو لومړنۍ ډاکټره، داسې ډاکټران یې وروزل، کلینیکونه یې جوړ کړل او خپل هم کسانو ته، ناروغانو ته د شفا دواګانې ښودلې، لکه مثلا حبة السودا، سیادانه، توره دانه، د دې نه به ورته وایي چې دا د هر مرض لپاره شفا دی. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام قضات هم مقرر کړل، پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام پولیس هم مقرر کړل، پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام قمندانان هم مقرر کړل. لکه مثلا مکه مکرمه ته عتاب بن اسید اموي ولیکلو رضی الله تعالی عنه، طیف ته عثمان بن ابي العاص ثقفي رضی الله تعالی عنه د قضیې په حیث ولیکلو، یمن ته معاذ بن جبل رضی الله تعالی عنه د قضیې په حیث، او وروسته بیا د گورنر په حیث باندې لیکلی وو. دوی ته هدایات کوي. الله پاک فرمایي وشاورهم فی الامر، شورا وه، دا شورا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام جوړه کړله. دوم هغه دا حکومتي نظام، دا اداري نظام هغه په تعادل باندې بنا و، هغه په عدالت باندې بنا و. فنحاس یو یهودی ده، هغه ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه په وړاندې څه وایي؟ هغه وایي چې ان تقرضوا الله قرضا حسنا فیضاعفه. دا آیت ته اشاره وکړله چې الله غني نه دی، موږ غنیان یو. الله سود کوي، موږ سود نه کوو. الله موږ نه قرض غواړي، موږ قرض نه ترې غواړو. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه واڅپېړو ووالو، هغه راغی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته. پیغمبر علیه السلام د یهودي خبره په ډېره غور اوري، په ډېر دقت اوري، او کوم وړ اقدام چې دی هغه وړ اقدام د دې یهودي او د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه لوړپوړی چرواکه دی د دې حکومت، د دې نظام. ولیکن پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د دواړو ترمنځ د عدالت فیصله کوي. او بل د دې په دې نظام کې اطاعت موجود و. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام اعلان ورته وکړلو من اطاعنی فقد اطاع الله،
چا چې ما اطاعت وکړو د الله اطاعت وکړلو. ومن اطاع الامیر فقد اطاعنی ومن عصى الامیر فقد عصانی. چا چې د خپل امیر اطاعت وکړو ما اطاعت وکړو، چا چې د امیر د احکامو نافرمانی وکړله هغې زما د احکامو نافرمانی وکړله. پیغمبر علیه الصلاة والسلام په غزوه بدر کې عدالت، اطاعت، عجیب غریب امثال سره وړاندې کولی شي په دې حکومتي نظام کې. غزوه بدر لومړنۍ غزوه ده، په هغې کې سواد بن غزیه رضی الله تعالی عنه پیغمبر علیه الصلاة والسلام چې صفونه برابرول د صفونو نه وتی ده، هغه په دې خپل امسا باندې داسې چوخ کړو، وایي ای خواشه صفونو کې ودرېږه. هغې ورته وویل چې زه د تکلیف ما ته د تکلیف راکړو. هغې ورته پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه ورته وایي؟ د وخت امیر دی، د وخت رهبر دی، د وخت بادشاه ده. هغه ورته وایي چې راشه ما نه خپل انتقام واخله. کله چې دا خېټه ورته راواخیستله هغې مچو کړه، وایي جنګ شروع کېدونکی دی، چېرته نه چې زه شهید نشم. او دا مې ارمان و چې زه خپلې شونډې ستا په بدن باندې ولګوم. که چېرته د دغسې عادل نظام لپاره، د دغسې یو ښه نظام لپاره دغه ځوانان، علما، مشران، استادان زمینه سازي وکړي، زه فکر کوم چې موږ دا ملت به نور د بحران او د مشکلاتو د ستونزو څخه راوتوي او راوبوځي. اگر چې خبرې ډېرې دي، خو دا چې وخت کم دی، ګرمي هم دی، نور چا باندې تکلیف نه جوړوو. الله پاک دې تاسو ټولو ته اجرونه درکړي او الله پاک دې توفیق درکړي چې تاسو په هر ځای کې د اسلام مدافعین واوسئ. په هر ځای کې موږ د اسلام مدافعین یو، موږ د اسلام مدافعین وو او موږ په د اسلام مدافعین یو. د خپل اسلام نه په هر ځای کې دفاع کوو. لا یخافون لومة لائم. دا د صحابه کرامو عادت وو او موږ ان شاء الله همدغه عادت موږ تاسې په خپل ځان کې راولو. واخر دعوانا الحمد لله. تهاب الأسد وطأتنا لأننا